بسم الله الرحمن الرحیم زمون چې کوم نن ویډیو دا هغه د ځواني مرګ شاعر خاطر اپریدی پاړه ده نو موږ به د خپل محترم استاد نه د خاطر اپریدی پاړه پوښتنې کوو نو ړومبۍ پوښتنه زمونږه دا ده خاطر د کوم ځای و خاطر اپریدی خو د خاطر رنگین غزل ته حیرانېږم ګینې خړ خیبر کې څه دي بې د خاورو نو خاطر اپریدی خو د خیبر ایجنسی چې اوس ورته ډسټرکټ خیبر وای نه د دیو چې د افغانستان او پاکستان بارډر ایریا ده کومه راغی یو کنه نو دا خیبر علاقه چې د دیو او دې کله پیدا شوی نو پیدایش ټاکلې 1929 او 1900 یو کم ډیر شو او دا یې دغه وخت پیدا شوی ډیر خلک وي د ځواني مرګ نو دې په کومه پیخه کې مړ شوی نو د خاطر افریدی هغه دور کې خاصه مغربت او د یوم غربت سره مخ وګنه دا غیر وجه نه د خاطر افریدی سو وخت بعد بیا د ټی بی مرض شو نو هغه ټی بی هغه مرض نه د بیا مرګ شو او د یو کم دیر شو کال په عمر کې یو کم سلویختو کال عمر کې په 1968 کې 1900 شپږ اتش پیته کې دی کې بیا وپات شو نو دا پښتنه ډیره مهمه ده شاعری کله شروع کړل د باندې سہالات تیر شو دغه د وجه شاعری شروع کړل وکنه دغه سي دا خو د شاعری لکه چیر خاطر په اکل باندې چا لیکل کړی دی دا بکی دی نه وای خاطر فردی خو خپل سبق نه ویل نو چې سبق نه ویل نو دا سبق ولا شاعران چی نه دی یو لیکي نه چې کله نه شاعری دی شروع کړی دا د خاطر خو خپل لیکل کړی نه دی چې ګینه مار کله نه شاعری شروع کړه نو ایس دا څه پد نه لګي خو لکه اکثر خلک دا وایي چې بس دا شاعری د داسې دغه نه لکه داسې وخت نه شروع کړی دی چې د شلو کالو یا د دویشتو کالو د عمر نه بس دینه بیا شاعری لکه شروع کړی دی نو د کوم ډول شعر آیا وطن یو په جمالیات ډیر کار کړی نو کار ډیر زیات په جمالیات باندې رګه نه او خو وطنی خو ځکه وو چې د خاطر کلیات چې کوم کتاب دی ناغي کې په هغه اخیری ځای کې بیا نظمونه دي نه نظمونه په وطن باندې نظمونه لیکلي دي نه تر دې پورې چې کوم دینه لکه بل ډیر لیکلي دي او پاغي کې بیا ډیر چې کوم دینه د هغه زمانہ کې چې خاطر لا ژوندې وو یو څو کال بعد بیا وپات شنه د پاکستان او د هندستان د جنگ وره 1965 تا نو دغه جنگ کې شاستری د انډیا وزیر اعظم چې هغه پسې لیکل کړي دي او د پاکستان په دغه کې لکه د پاکستان د فوج د خلکو باندې رای کې لیکلي دي نو وطن باندې هم نظمونه لیکلي دي خو ډیره شاعري خو جمالیات او غزل لګانا غزلونه دي د ژوند څنګه روانو د غربت چپو وهلې وکنه نو بالکل ما خو چې څنګه وای چې دغه زمانہ کې غربت ډیر وکنه نو لکه خاطر چې وای کنه وای د ستړي مزدور سهار وختي پاسيږي او د شوګیرو مینو د پاتې شي نو دین هم پته لګی چې ډیر غربت وو نو داسې کارو چې په ماشوموالي کې چې ډیر وړو کې ولانو پلاره وفات شو یتیم پاتې شو نه چې یتیم پاتې شنه خامخا دغه یتیم دغه د وجه نه او سره غربت دورو نو ډیر وخت نه بس مزدورو ته اړم شو نو مزدورې به کولې سوخ کې بیا لکه کاروندې را کاري هم کو زمیداری هم کړی وا او د دغه را کاري هم کړو ور سره دا تجارت به کونو کابل تبه تر کابل نه به سیزن را لاله دلته به خرصول تجارت ور سره کړو بس ته مهنت مزدورې کې غریب لګ روانو کړی دا ور سره نه د دین هم بس ټی بي شو بیا ټی بي سره مقابله به کوم جدا وا دا څنګه کې باندې عموما کوم ګورو نو شاعر چې کوم دې تعلیم کړی نو آیا خاطر بریدی تعلیم کړی وکنه نه خاطر خو سبق نه ویلې چې دوره بندما شموال کې یتیم پاتې شي او مهنت مزدوري سره مخ شي نه به بیا سبق وینه د سبق هغه موقع ورته لګاډو ملاون شو دا حمزه بابا خاطر بریدی دې تعلق خیبر سره نو د دې یو بل سره ستړون وو د امزا بابا او خاطر افریدی خیبر افریدی خیبر خو دی لګ ځای ډیر خلک پیدا کړي دي کنه نو څنګه چې خاطر وای د خاطر رنگین غزل ته حیرانی کوم غن خړ خیبر کې سدي بي د خاورو نه دغه خړ خیبر خو ډیر غټ غټ ستر خلک پیدا کړي لري او رجوان پاره شوبو کې غي نوم پیدا کړي لري پاګي یو خاطر او امزا بابا نامزا بابا خاطر دی یو دورغه خلک ته نو خدا سوچي د امزا بابا راسه مشهر سره او خاطر دغه مقابله کې داسه الکو نو چې څنګه دا ویلی شي چې یو ځای کې مشاعره وا اول ته کې مشاعري لا امزا بابا راغلو نو خاطر هم راغلو نو خاطر خو وړو کې لکه نو وې امزا بابا داسې غونډه کې وکړل چې دې لکه غي اګنور شي کیږي نه نو داسې غونډه کې لکه لفټ ولا ور نکو نو بیا خاطر چې کله سټیج ته راغی او دا نمبر راغی نو د خپل کلام اورولو نو چې خاطر پکې کله دا وې چې داسې راته ګوري لکه نه چې راته ګوري او نیغ مې د زړګیوزی کاګه چې راته ګوري نو هغه
امزا بابا ورته داسې سترګو ګوټ کې کتل نه دی پوری وې کنه او نن خو مې خاطر وکړه چې مرا ته را ګوره زه درته کتې نه شم ته چې را ته ګورې نو دې سره امزا بابا مانی ډېر اثر وشو ډېر خلک وایي چې هغه به جړام شو نو بیا د هغې نه بعد خو د دې یو بل سره هغه تعلق جوړ شو او خاطر خو په خپل شعرونو کې دا لکه ستایل دی او لکه بیا به امزا بابا ته داسې خونده کې مقام ورکوو چې لکه پیر صاحب به ورته وایي چې دا زما پیر دی چې کوم ځای کې د جان کیټس نوم راغلی د انګریز ځواني مرګ شعر نو هلته کې د خاطر اپریدي نوم هم راغلی دی یو بل سره څه تعلق دی د جان کیټس او د خاطر اپریدي لکه دا خو لکه هغه ناشنا غونده کې یو بل سره سیمیلریټي ده کنه چې اوس یو وال د چرته په انګلینډ کې یو دلته کې په پښتونخوا کې رې او دواړه چې کوم دی نو غریبانانو ډیر پور په فیملی سره تعلق ساتو او دواړه د وخت سر نه بس دی محنت مزدوری ته نه هغه غریب مالته کې کوم دی مزدورو ډیر کډول او دی دلته کې مزدورو کډول او بیا دی ناشنا خبرې ته دواړو ټی وی وا نه دواړو بیا چې کوم دی نه د یو مرض او د دواړو دغه یو مرض نه مرګ مو شو او د دواړو چې کوم دی نو په ځوانۍ کې دواړه مړ شو او جان کیټس خو بیا ډیر اړدی دی 25 پنځیشتو کالو چې مړ شو کنه جان کیټس او د دواړو بیا دا ډیره غټه خبره ده چې خلک پوهان دا وایي چې کچاري دواړه ژوندي پاتې شوي و نو خاطر افریدی او جان کیټس دواړه بلکاره ادب کې به بالکل لکه مخ بالکل فرنٹ کې به اوس هم د خاطر افریدی ډیر نوم دی کنه خو لکه بیا به بالکل لکه څنګه خوشحال بابا رحمان بابا حمزه بابا داسې به نو داسې وو بیا وو د کړه دواړو دغه نو کلام سه شعرونه موږ ته نو شعرونه په خاطر افریدی خو خوږه شاعری ده یو څو بزه تاسو ته ووایم چې ماته داسې څه لګیا دي چې یو خو یې ننګی دي داسې سره لکه مړی ننګی دي داسې سره لکه مړی زما اوښ کې تو یوې رڼې رڼې او هر یو غم دې لکه باز دې زه کونتره هر یو غم دې لکه باز دې زه کونتره رانه پورته کړې په پنجو کې بڼې او ورپسې وای وای رقیبان دې ډېر د حسن پهرهدار دي رقیبان دې ډېر د حسن پهرهدار دي عاشقانو نه ډکې کړې تاڼې او چې مې ناورې دا پټ پټ فریادونه چې مې ناورې دا پټ پټ فریادونه نه زه خاطر به درته وایم چې کڼې نو دای دې او وایه شم تا نه قربان څه وکړم نور دې باسه په ځان څه وکړم ته خو به د زلفو کومسای جوړې کړې زه په دې شلیدلې ګریوان څه وکړم او ستا په تمه ځان لپاتې شوی یم ټول خوران لاړل یاران څه وکړم او ته خو چاله نه ورځې خو زر عالم ستا په در کې نه یم مهمان څه وکړم او چا به د غم ډک ژوندونه اغستی وو من ډیر ښه شعر دی کنه چا به د غم ډک ژوندونه اغستی وو بس خو چې پیدا شوم انسان څه وکړم نو دای چې کوم دی نو ورسره یو دغه دی نور خو مالې یریږي دي کې به سي دا ستا په سترګو کې به څه پاتې شي دا ستا په سترګو کې به څه پاتې شي رقیبه یار کمې په خوله پاتې شي او یو ځلې نیغ په دې لار تیر شاشنا چې د کاګه واګه کاده پاتې شي او پردی مزدور سحر وختي پاسيږي پردی مزدور سحر وختي پاسيږي د شوګرو مېن و د پاتشي او افسوس چې ستا په خیال کې سخ کارما افسوس چې ستا په خیال کې سخ کارما د غارمان به مې پزړه پاتشي او اوستایا تل د یار تراخه خاطره اوستایا تل د یار تراخه خاطره چې په غزل کې دی خواګه پاتشي نو دای چې کوم دی نه دغه دی او زما زړه او داستا سترګې سره پوئېږي نور به بد کړي په دې مینځ کې چې ځایېږي او چې مې اورټي ته وایې چې مې اورټې ته وایې چې خفه شوې چې مې اورټي ته وایې چې خفه شوې زړه مې خوشي په ګوګل کې نه ځایېږي او کدی غم په ما انبار وي پروا نشته کدی غم په ما انبار وي پروا نشته د ګلونو لاندې څنګه نه ماتېږي او لکه یار چې تپوسونه د سنکا درنې سپکې مې په زړه باندې تیریږي نو ته خو وایه زه به سکړم زړګی لیونیا ته خو وایه زه به سکړم زړګی لیونیا څه وکړم او څه به نه کړم زړګی لیونیا تا خو یې آبادې پرېږده نو ما پرېښوې دلته څه دي تا خو یې آبادې پرېږده نو ما پرېښوې دلته څه دي په صحرا چې ګرځېده کړم زړګی لیونیا او چې اشنا کړي سترګې پورته باڼستا په لور ردرومي چې اشنا کړي سترګې پورته باڼستا په لور ردرومي زه کوم طرف کاګه کړم زړګی لیونیا او ورسره چې کوم دی نه اخیری شعر دی چې خاطر پکې بیا وایي کنه وایي زه خاطر درته حیران یم چې په څه باندې راویښ شوې زه خاطر درته حیران یم چې په څه باندې راویښ شوې
اوس په سدي زو دکړم زړګي لیوانیا نو بس دار خاطر فریدی بارکه زمنګ دا ویډیو وا نو یله ساتو چې تاسو بخوخه شي ډیره مننه.